الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مثال له ولا مماثل له لا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن لا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين دور مرو او دگیر چاپیرا مسلمانانو روح تیرا جمعہ کی منگا د سورۃ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین باندے خبر کڑے وا حمد د یو کلی تأثر نوم دے حمد دی توئی چیو اعلی شاہکار و گورے یو بہترین منظر و گورے او داغا اعلی شاہکار او بہترین د منظر لے دو نپس پزڑکے چکم جذبات راوچتی گی اغا خکول شیل دلو سرا د انسان چکم دا
دنا اغا خیست تأثرات پیدا کی گی اغی طویلی شی حمل. الحمدللہ معنی دادا چی دا اللہ تعالی ہر یو شاہکار ہو گوری یواز انسان ندے چی خیست دے تو زرافہ ہو گورا تو شرمخ و گورا او تا دغر زناورو کی باز زناورو گورا باز مارغان کتا سپدی نیت باندی نن سبا دیر چلی دیش تو خواخو با علاقہ کی کم مارغان و غب منگ لیدل علاقہ کی کم زناورو منگ بلی دلو دزمری متش تصویرو نلی دلی اوس خورورا دا تمامی دنیا غرونا دا افریقی و دا امریکی او دروس او سمندرونو کی دن مخلوقات ٹول پا دے نیت باندی گور نسڑی تا پتا لگی چی اللہ چنگ شاہکارو نجوڑ کری الحمدللہ ہر یو شے چی وہ گوری آغن چی یو ناشنا تأثر پا دے گوگل کی پیداشی داغے حسن و داغے جمال داغے کمال نو للہ دا تمام حمدنا او دے یو خائستشی پلے دو سرا چی کم خیستا تأثرات پیدا کی گی دے دے لائق چوک دے الحمدللہ دا معنی یعنی پا ہرشی کی کمال ذاتی نہ دے ہرشی کی کمال عطائی دے چاور کرے دے کمال و انسان آغا کم عقل او آغا بے وفا مرغ دے چکم دا کمال او دا جمال سرچینہ دا کم چی دا کمالونو او دا جمالونو مرکز دے آغی سر امینہ نکی او آغی چی چوک جوڑ کری دی آغی سر امینہ کی انسان بے کمال دے کمال پکی اللہ اچھوالے دے انسان بے جمال دے جمال پکی اللہ اچھوالے دے لکہ منگوائیو رب العالمین رب ستوائی منگ تیرے جو میں خبر کرے وا رب آغا ذات دے چاگا دے یوسیز دنشتوالی نا ہستراولی او بیاد جمود پا حالت کی پروتوی دہغ نشنو ما کئی کئی کمال تے ورسوی انسان کی خوخبل کمال نو انسان خاوروا رب وی دیتا خاور نمخ کی چشیو اللہ تا پتا دا خاور چا جو رکڑا اللہ تعالی خاور لشکل ورک دا غزا شکل ورک تا بوٹے واچو زمکی نبوٹے راو تا چکمہ دانا دیوا چاولا دانا خو ختم شوال حقینا شیر آوات غٹی گی دنگی گی پلنی گی ورلان دے لوئی لوئی جرگی کی گی وے ونے لان دے دا ونہ دا آگا وار تخم نا جوڑا سو کا خاور نا جوڑا شو دا خاور تا اللہ شکل ورد دا غذا شکل ورد دا غذا لارا دا انسان خلیتا خاورا دا پا حقیقت کی وی خورا دن دینا غذائیت جدا ش غلاظت جدا ش اگا غذائیت نا وینا جوڑا شوا حقینا مادہ منویہ جوڑا شوا آغا دا پلار او دا مور ملاب سرا
یو مایا شکل دے او هغه د مور بچه دانه تلاړه او بچه دانه او د مور او پلار د ملاب په مینس کم ډیره فاصله ده. د پلار ماده ایمانویه د مور ماده ایمانویه دا د مور بچه دانه تا د چا په طاقت نه زیدا یو لری زی کی پریو زیدا مور او د پلار ماده ایمانویه بچه دانه تا هم څوک ګوزی هغې طرف وي. رب څه ته وایي؟ پرورش کولو والا، پالنے والا، کسی چیز کو کمال تک پہنچانے والا. اغا ورسئی بیا چې دا یو ځای ته ورسېدا ماده ایمانویه ته په یو ځای کې کیږد څښاکی بوی کوي. هلته هغه که څښاشي هم یو بل رنگ اختیار کی، دا رنگ ته څوک جوړوي؟ دا هم هغه ذات جوړوي چې هغې ته رب وایي. بیای چې کله بل شکل اختیار کړ، د وینې لوتړه شوه، بیا د غوښې ټوکړه شوه، بیا د هډوکو پنجره شوه، بیا د هډوکو ته غوښه خېجول، بیا دینا ثم انشأه خلقا آخر، بیا یو بل شی بل پروډکټ یې جوړ کړ. دې وخته پورې دا حیوان و. د مور په خېټه کې د انسان او د حیوان پیدا کېدل جوړېدل یو شی، تر دې وخته پورې دا حیوان دی. ثم انشأه خلقا آخر، بیا یې ورور جدا یو پروډکټ جوړ. عام حیوان و، چرګ هم دغه سي جوړېږي، خر هم دغه سي جوړېږي، پیشو هم دغه سي جوړېږي، زمری هم دغه سي جوړېږي. الله تعالی یو بل شی جوړ، بیا هغه ته دنه انتظام د خوراک و. کدی ته رب وایي، دا کرونه ربوبیت سره تعلق لري. کنی د رب صفت الله دلته ولې ذکر کړی دی؟ دغه پکې مقصد دی. بیا یې چې کله بل پروډکټ جوړ کړ، ناشناز شی جوړ کړ، بیا یې هغې ته دنه د خوراک انتظام وکړ. هغه خوراک هم وین خاوره ده، او بیا څه شی دی؟ بیا وینه ده، بیا زوه ده، بیا ویني، او د زوې نه پس انسان ته په نامه باندې خوراک شي. څنګه خوراک دی الله ته به پته وي. بچی ورسره تندرست، بچی ورسره مزیدار. الله تعالی فرمایي ثم انشأه خلقا آخر، بیا الله تعالی یو بل شکل ورکه انسان. اغزه کې د سا اغستلو انتظام نشتا، الله بیا هم ساتی دې ته رب وایي. بیا یو وړه او تنگ غوندې لار ده، الله فرمایي ثم السبیل یسر، بیا پروردگار عالم د تدر و تو لار جوړ کړه، آسان کړه، حالانکه ډیر سخت لار ده. د انسان په هغه لار راتل ډیر ناممکن ده، لا ممکن کړه. نه بچه مرش، نه مور مرشوا. ثم السبیل یسر، بیا پیدا ش، دا اول چې پیدا ش د کې دا کمال و چې په دې څوک مئین شي؟ د ښایسته و چا ویلي دي چې د سترګې خو دی خی دي چې وړې دي، او که لږې غټې وی خوړلې بل چا ویلي دي؟ ارتم کې وته څوک څه کوي؟ څوک وایي چې منګکې راوړو، څوک وایي چې مړه یو شی دی او بس داسې دی، او مړه چې شی دی، مړه دا پوزه داسې ده، او مړه دا د ککرې کاګه ده، او دایانی ته وایي چې دا لږه داسې ټینګه وتړه چې ګوله راشي. یره جیو ویښته دي ورباندې، دا وړه وته برابر کا، پیړه ورباندې وسولوه چې دی بدن نه دا ویښتان دی. اول یې دایانه وینځي، څښاوي، بلا شی ګندګۍ سره لړلی بربنډي، بیا یې صفا کړي، بیا وته سر وتړي،
بیا دا پوزه داسې داسې کوي چې دا مینه شي، بیا وړه ورته پیړه راواخلي په بدن یې ورته وهي چې ویښتان پرې لرې شي. نن سبا ډېرې موریانې داسې دي چې هغه په ماشومانو باندې اوړه نه وهي، دغه وجه ده چې اکثر په جنکو باندې هم ویښتان وي او په سړو باندې هم ویښتان وي. دا په زړې زمانه کې به دایانو او موریانې به هوښیارې وې، مشرانې وې، هغه اوزګارې وې د میکپونو نه او د فضولیاتو نه، هغوی به ټوله توجه په اولاد ورکوله، نو بچی به ښایسته پیدا کړ، اوړه به یې ولا راواخیستل. دا تقریبا څلوېښتی کې دننه په دې ټول بدن ورته هغه اوړه ګوله اړوي را اړوي، هغې سره ویښتان لیر کېږي، نو بیا بدن صفایي. اوس موریانې اوزګارې نه دي، ځان نه نه دي اوزګارې. ښځې باندې چې آواز وشي چې ډاکټر له ځو، نو څلورو ګنټو کې تیاری، واده له ځو څلورو ګنټو کې تیاری، چا کره مړی شوی دی غم له ځو څلورو ګنټو کې تیاری. نو چې کومه ښځه په ځان څلور ګنټې لګوي، نو دا به بچو له څه ټایم ورکړي. نو الله تعالی فرمایي الحمد لله رب العالمین. رب هغه ذات دی چې دا ماشوم دې ځای نه روان کړی دی، ورو ورو بڑاوئی. او دا لویولو کې یوازې لویول نه دي، انداز قائم ساته په یو کې یو حالت باندې. داسې نه دی چې کپره غټه شوی ره بدن یې وړوکی پاتې شي، یره جی بدن یې غټ شه کپره یې وړوکی پاتې شه. د بعضې هلکانو داسې علی ونی یره دا یوه ورځ لږه زیاته اوږده شوې ده، یره جی دا یو غوږ غټ شوی دی او بلې وړوکی پاتې شه، داسې کېږي په یو ځای غټ او داسې غټیږي چې مور ته هم پته نه لګي چې نن زما په بچی کې دومره زیادت راغی. هغه پلار چې ټول ورځې په غېږ کې ساتي، هغه ته هم د دې ادراک نه کیږي چې نن سترګه څومره غټه شوې ده، نن یې غاښ څومره راوتی دی، نن یې پوزه څومره ده. لکه دا دې ځای نه لرې کړل چې ټول ته اشارې کوي، هغه ځای ته کړي دا تار نه لرې کړه، د کې کرن دی که څه چل دی. نو بہرحال پروردگار عالم یہ پدا سے طریقے باندھے تربیت کوي دے ربوبیت وائی ربوبیت، بیا دمرا خیست کی چه خلق ورتا تماشے کئی. خدا کا مکل خلق دا سوچ نہ کئی چه دا چا خیستا کھڑے دے دے زیت دے چا ورسو، هغه به څومره ښایسته وي چې دا حسین صورتونه یې جوړ کړي دي. ځمکې حسن، د باغونو حسن، د ونو حسن، د ګلانو حسن، د انسانانو حسن، د حیواناتو حسن، د بوډاګانو حسن. بوډاګانو خپل یو حسن دی، که په بوډاګانو کې خپل یو حسن یو کشش نه وی، خلکو به د معاشرې نه شړلي. نو الله تعالی فرمایي رب العالمین، پالون کے دے هر یو شے درجے کمال تر رسول والا الله دے. ونا کمال تا الله رسے، غرونا کمال تا الله رسے، سمندرونا کمال تا الله رسے، بوٹی کمال تا الله رسے. کنی وڑو وڑ پیدا شی دا سن مردے چه دین مرتا یو کیلو بکیگ دا وچی بیکی، او دا شنی پانی کی چمر او بدی چه ٹاک دی علکا گرام دی گرام ام ندی، وڑا پتا دا نرے پتا دا، نپکی کیلو بدی، نپکی نیم کیلو دی، نپکی چٹاکے دی، نپکی پاو دے، نہ پکے نمچاٹ نمچٹاک دے، ساس کے بتے وہ نہ باسے نشتا پکے. خدا نمر ورتا ڈائریکٹ لگے دلے دے وہ چولے نش، اللہ یہ چی وہ چنی کی دائے وہ چولے دیتا رب وائی.
رب العالمین پالون کے د ټول عالم دے ہر یو شے کمال تر سولو والا چوک دے حسن ورکولو والا چوک دے جمال ورکولو والا چوک دے اللہ فرمائی رب العالمین عالم ست وی چی آغا نشان وی د چا د وجود دا عالم تا عالم زکوائی چی دا تا گوری نو طالب پت لگی چی چوکشتا یو زیکی روانی پچھ دیولی دا پچھا پیجن مینگنی سو تا وی لکستا سو جبکی دا بیزو پچھے نچی تا کلا پچھو گوری نو تبا گمان کوی چی دل تا گڑا بیزا تیرا شوی او کت دو اوخ والا او گورے گمان بکوی چی اوخ تیر شوی دے پا دا نشی کے دے چی پچشتاو دا پچی کون کے نشتا دا نشی کے دے چی پا یو زیبان دے پل یہ خیشے دے او دا پلا والا دا نشی البارتو تدلو علی البعیر خام خادا شے پا غشی باندے دلالت کوی چی دلتا اوخ وو نو دا عالم دے کائنات دے سمندر دے دا چرتا ہو دا چنگر آگل او ہو دا غرون دا چنگر آگلل دا انسانان دا حیوانات دا جمادات دا فلانے دا فلانے اللہ تعالیٰ فرمائے رب العالمین دا سمرا نشانات چی دی چی رب پا وجود باندے دلالت کوی اللہ فرمائی دا دیسی زنو پاللے والا دا دیسی زنو مقامو کمال تر سولو والا اللہ فرمائی رب العالمین چوک دے اللہ تچی یو اعلیٰ پروڈکٹ وہ گورے نو دے پرے من خلا دے جڑا ان کے پرے ون خلا چی دا چھا جوڑ کڑے دے او کار کی گی دا اب چانا چی چھا جوڑ کڑے دے لکا سنگ چی تے واخ کلی جنے او گوری نو تا دا آگے دا مور پلار پختنا والی کئی تے دا کور دا زید زیگی پختنا والی کئی تا پا دے پوئے گی چی دا پروڈکٹ ما تا نشی ملاوے دے چی ترچو پوری ما ہب دو کسانو سر رابطہ نوی جوڑا چی چا دا پیدا کرے مور پلار نو دقا سے مور پلار نا ہم مخ کے لار شا چی دا چا دا دی بنیاد یہ خیرے او دی زیت ایر سوالے دے آغا چوک دے نو دا مور پلار با ہم زیاد تعلق آغا سر جوڑ کا نو بیا بدا پروڈکٹ تا ملاوش یا بدین اعلیٰ پروڈکٹ دا کپنے پختنا والی کئی ما سر دے مائی کولی دا خواخ دیش ما سر دے قلم ولی دا خواخ دیش ما سر دے کیمرہ ولی دا خواخ دیش نو تبا فوراً پختنا کوئی رجی تدا او گورا نکل پی باندی گوری ولی گوری دا کپنے پختنا کئی تا تا پتا لگی چی دقا سے اعلیٰ پروڈکٹ اگی کپنے نا علاوہ بل چرتا تا دقا سے دا دے اصلی مالک پختنا ہو کہ اللہ فرمی رب العالمین اصل مالک یہ زیما پاللو والا دے زیتا دا شے مارا سوالے دے دا دے نشنو ما رب ربوبیت ویلے کی گی نشنو ما کرنا کسی چیز کو آہستہ آہستہ بڑھا کر کمال تک پہنچانا کنی خبلے بچے اللہ دیر کر نوچھے اللہ تعالیٰ نشنو ما نکی چا فیدہ اشتا پا زیبانی بچے راخ لے دو نہ دے چے راخ لے دو نہ دے چے راخ لے دو نہ دے کال پسم دو نہ دے دو کال پسم دو نہ دے پینزے کال پسم دو نہ دے وگا ودا ٹک ٹاک شیطی جوش بے ٹک ٹاک انو کے ایک نیخ کوا بل ستی نے جوڑی گی دا کمال تا انسان اللہ رسے عالم کائنات کے جتنے نشانیاں رب کے ذات پر دال ہیں سب نشانیوں کا نشنما کرنے والا کون ہے رب العالمین الرحمن الرحیم
هغه ذات رحمان هم دے رحیم هم دے رحمان او رحیم د دې ماده دا رحمه دا د رحم نه وتلی ده لکه څرنګه چې خلق د مور پلار نه پیدا کیږي هغه بیا د هغه مور پلار نه پیدا کیږي هغه بیا د خپل مور پلار نه پیدا کیږي و سلسله ده دغسې دا ټکی هم د چا نه پیدا کیږي چې دا ټکی چا نه پیدا کیږي هغې ته اصلي ماده او مصدر وایي دا ټکی د خپل مصدر او د مادې نه پیدا شوی رحمان او رحیم او رحمت دا ټولې صیغې د رحمه نه وتلي دي د دې اصل ماده ده رحم الله تعالی رحمان او رحیم دی څنګه رحم څه معنا د رحم او د رحمت څه مقصد دا ټول کائنات کې بڑوتری پدے شکل کیگی چھے رتلن کی کڑے سر ایوا سلسلہ دا علت او دا معلول پروردگار ہر شیلہ ور کڑے دا او دا دیوشی دا مقبل مخ کے کڑے سر تعلق دا علت او دا معلول پا درجہ کے لے ہر شے دا مخ کے کڑے سر ورور مختکیگی ورور مختکیگی دی تویلی شی رحم دا رحیم سر تعلق لری چی یو شید درجی سر درجی پا درجی تھی جو پوچھتی پوچھتی دلو ایسو کر دا رحم دے او یو دے اللہ تعالی کلا دیو سیز بڑو تری د علت د معلول د درجه په اعتبار سره نه اچانک یو شی اسمه عروج ته ورسی بیگانه یو سړی هیڅ نه وی څوک یې نه پیژني سبا چې ګوره وروره په اخبارونو کې په نیټونو کې د سړي یوه لویه نامه ده او یو ډان ته جوړ دی د علت د معلول په شکل کې نه بلکې اچانک ایمرجنسی بڑوتری وشوه یو شے کمال تا ورسید دیتا رحمانیت صفت ہوئی دا دا رحمان کار دے چھے دا علت و دا معلول تعلق تا محتاج نہ دے کم زے کی چھے چالا بڑوتری ورکئی و بغیر دا درجی و بغیر دا درجہ بندے نے ورکئی دا سے راکائی وہ اسمان تے ورسید نو دا درجی پا درجی و چتولو اولو یولو والا ہم حقا دے او ایمرجنسی اعتبار سارا یو شید زمکی نا آسمان تارا سول او اچانک چٹکیوں میں سکنڈوں کے اندر دا ہم رحمان دے دا سوک دے دا کمال ہم دہا دے او پار شکی رحمانیت پروت دے اس کا سوک کوئی چیزی عادل او رحم دا خنجے تکی گی اللہ چی عادل دے نو رحیم نوے رحمان نہ دے العیاذ باللہ او کہ رحمان دے او رحیم دے بیا عادل نشی کے دے دا دی یہودو دا غیر مسلمو دا ناکار خلقو پا قرآن باندے اعتراض دے دا سلمان رشدی ہونے خلق چی دانن کم خلق روایات رمخ کی کئی او دا قرآن والا خلقو تا ملحدین ہوئی اولو دا ملحد جی دا حدیث نمائی دا ہم اغد یہود و نسل دے دا سلمان رشدی نسل دے جدی تو قرآن ناقص کہے دا چھ روایات ور ترسو پورے راوڑان دے نکی عمر پورے دی قرآن پورا کی گی ناو زمانگا قرآن پورا دے منگا قرآن کے حیث بڑو ترے تا محتاج نہیں ہوں زمانگ پروردگار عالم منگ تا قرآن پورا را لے گلے دے نو کہ عادل دے نو رحمان سنگ دے او کہ رحمان دے نو عادل سنگ دے زکر چی دا عدل تقاضا دادا چی تالا و مغا سزا در کی چی دا کمی تقابلی مثال پتا ہو یو سڑے اور تا گوتا منڈی نو سوزی دا عدل تقاضا دادا چی دے اور تا گوتا منڈی دے دے اور سوزی
او درهم تقاضا داد چې دی دی نو دا څنګه رحمان هم دی او عادل هم دی نو دے کما سوزی بیا خوال عیاذ باللہ رحمان ورتا نوائم او کدے ما نسوزی عادل ورتا نوائم خبر پوئے گئے الگ اعتراض میں ذہن کے راجی چی ملیانی بیا کٹ کی چوئی چی اللہ نہ رحمان دے و نہ رحیم دا کورمی دا شیعگانو دا سنیانو پخبل مابین کے دیر زد دے خو اسے زد دے عقیدی کی دور یو شیری عجزان دے یو بلنا خبر نہ دی کنی تو پخلے یقینو ساتا دوارا یو شے دی نہ شیعہ قرآن نہ خبر دے نہ سنی قرآن نہ خبر دے نہ شیعہ قرآن منی نہ سنی قرآن منی پا خبر پوئے گی نو دا غوی خپل ما بین کے دیر زدی کل کل دا سی آڑیا چاہی سنیان خو اکثر ان پڑے دی نو غوی ویچ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم نشیہ اور طویلی دی چھے خدا ہم غر کا تاسو لخمون زمن درزی اغوتی چھے غد سنگوی تاسو ہوئے چھے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم اغوتی چھے نا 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 منگ دا سے نا ویو ویچن بیا تاسو نا رحمن الرحیم ولی وائے شیعگان اکثر ایجوکیٹڈ دی اغوی چھے وی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم زمنگا پختانہ مسلمانان چی دیا غوی چل الحمدللہ رب العالمین نر رحمان الرحیم او تیش نبیا نر رحمان الرحیم ولی وائی نسونی لیا نور سوارتنا نا غو تی چی منگ نر رحمان الرحیم زکوی چی زمن خدای نر دے و زمن خدای رحمانم نر دے زمن رحیمم نر دے نو دا سنگ دا چی دا دوار با پیو زیبان دی کی گی منگ جواب دا کو چھے اللہ تعالیٰ ٹولونا اول خو انسان تا عقل و فہم ورکڑے دے چھے گورا دا دنیا مکافات عمل نہ جوڑا دے جیسا کرو گے ویسا بھرو گے تا تیویلی دی دماغ درکڑی دی چھے تا گوت وروڑے سوز باور دا دا کمر نہ چھے رادانگی خوگے گی با اللہ عقل درکڑے دے نو چھے تکلا دا آغا دا پویدو او دا آغا دا قانون باوجود یو کار تچکوے نو دا عدل تقاضا دا دا چھے پوی کڑے یہ یرے جی ٹک دا پوی کڑے خویم خو خوص وزیدم چیغی وحب رحمانیت دیزے کے راتا او خایا اللہ تعالیٰ دل دے اور لمی گو تکڑا و خوص وزیدم چیغی وحب لک پک باندے آورا ما کلوائم چھے وعدے کلوائم وعبا کلوائم واربا اللہ تعالیٰ فرمائی چیز عادل ہم یم رحمان ہم یم نو منگا ویو چھے اے خلقا مالا پدیو سوز دلو کے عادل دیرا تاو خودو دے سوز والم رحمان یترا تاو خایا منگو آئیو اللہ تعالیٰ پا دے وقت کے ہم رحمان ہم رحیم دے دنیا کی دا سی بٹی و دا سی دوائیان پیدا کری دی اور دا سی علاجن پیدا کری دی چھے محنت ہو کا زمان قرآن باندے غور و تدبر ہو کا مازم کے و اسمانن کی قسمہ قسمہ بٹی اور قسمہ قسمہ شیزن پیدا کری دی او بیا میں تا تویلی دی قل سیرو فی الارض زمک کے او گرزا زما زمک زما بوٹی زما ونی زما ارچ باندے غورو کا داسی بوٹی او دوائیانی میں پیدا کری دی چھے اور دے و سوزہی پہ وی لگوے سوے بھئی او خواوی او زخم بے بل خواوی ٹک تا کش داد رحمانیہ کچر سوزے دلی را لی گلی وے علاج نوے را لی گلی نو تاب ویلی وے چاہ دل دے رحمان ندے سرد دے ہر یو کار اللہ تعالیٰ دا آغی دا پارا جبیر را لی گلی وے دا مکوا وہ دیکھ اس دا آغی اللہ تعالیٰ علاج را لی گلی زمکو اسمان پو بٹو پو ونو پو غنو باندے تدبر وکا گوگو زان نمو جوڑا وچے تو لو رزناستے صرف آیت الکرسی لولے اللہ علیہ اللہ علیہ وآلہ یہ رجی لسلی پارے میں ہوئے شلسی پارے میں ہوئے قرآن دے لنے دے راغلے
قرآن د تدبر کتاب دے، قرآن د غور کتاب دے، او بیا قرآن یوازے یوازے اللہ ذات نہ دے چڑلے، عالمون ہم چڑلی دی، اللہ تعالی زمکے و اسمان و ما بس فیہما پدی کی چکم سیزون دیا گیتے ہم اشارہ کرے دا، او عالمی حق چاہتا ہے لے دے، انما یخش اللہ من عباده العلماء، مولایانو دا یو ٹکڑا یاد کرے دا، لگ شاتا نشروشا اللہ فرمائی وانزل من السماء ماء برنا اللہ بنازل کری دی مروس پگ میں مسخری کری دی جمادات و حیوانات پیدا کری دی غرون کے مختلف طبقے اللہ پیدا کری دی تورے سرے زیارے قسم قسم ازبکی حصے دی دا طول و حیوانات و حیاتیات و نباتات و فیزکس کمیسٹری بیالوجی دا تمام علمنا شمسی او قمری نظام سائنسی نظام باندی چھے پوئی چھے انما یخش اللہ من عباده العلماء چھے دکھو طول سی زنو باندی پوئی گی دا عالم دے او دا بدا اللہ ندیر یری او چھے مدرسہ کی اتکا لطیر دی و استنجاز دا کری دا او یو دا مسواک طریقہ دا کری دا او یو گیر دے علکا لویشتے او نیما دا او موٹے دے او موٹے نشتا ایر بریتونا بخری او کنا پا کنچے بھائی کنا پا استرے باندے بے وہی ایر وختت سنگ دی ایر کپڑی سنگ او یا کلے پا دے کی تیر شیچے استنجا سنگ کی منز با سنگ کئے یو چو وقت منز ہو کی احنافی وی بیا چو غلط را غلط کی ورطا وی چی منز دے لکی گی اور را خواہ چی چلو کما پاتے ہاو آیا بیا عجیز لسکالا پاتے ہاو وی بیا بل ملاور دی چی پاتے ہاو چی وی حرام دا منز دے لکی گی امام سے بیلی دی چی منز دے لکی گی خواہ بیا پینزکالا پریگ دی بیا بل ورطا وی چی خدے دے غر کتا خورا پایا دے نگا غیر منز کڑے دے آو کنا طول منزنا دے لاغا اسی پا ایمان ہے مسلمان استاو یا کالا زندگی طول سر پا یو منزاو دا سکی تیری گی کنا تیری دا خدا یو منزاو دا سرالے کنا دا دمرا لوی قرآن ملیانو نا پختن ہوکے دا دمرا لوی قرآن کی یو منز دے یو دس دا خو اللہ چی دیر اگر ارزان سودا دا چھے دا دمرا لوی دنیا ہم سر منزاو دس لا پیدا کرے دا او دا دنیا پا لسچن دا جنت مالا پا دیو دس را کئی اللہ اکبر مسلمانا او یا کل استا پا دی کی تیر شی او دی تا تعلیم وائی یو رجی دیر خا علم دی خجی پچی شی تو یو رجی بس دیر خا درس کئی دیر خا تقریر ہے علم دیتا نوی قرآن انما یخش اللہ من عباده العلماء نشات دوایتنا مسلسل روالا درے قرآن تمام دنیا علوم چڑلی دی طبقات الارض چڑلے دے سائنس چڑلے دے ٹیکنالوجی چڑلے دا حیاتیات چڑلی دی نباتات چڑلی دی سمندرنا برن باران سنگ وریگی دا طریقی چڑلی دی بیائی عالم ورطوے لے دے چی پدی ٹول سیزنو کوئی گی نو دا عالم دے دا با اللہ ندیر یری نو اللہ تعالیٰ نظام عدل دا دے چی تا غلط کئی تا اور لگو تا ورڑے نو تا بس وز و نظام عدل سر رحمانیت دا دے چی بیائی تا تا دا دوائیانی او دا مختلف طریقی خود لی دی چی پلنے پلنے شے ملاو کا او پدی سوی جے و لگاوا دا بم اب قصی دوبارہ جور شی اس وے بم نکے اس چی تا ترقی نکوی انگریز ترقی اکڑا اگا دا کین سر علاجو نراو باسی او تو ایچی منگا علیمان یو اگا کافیر دی دا ستا کارو دا قرآن تا تر اگلے ہو چی دا دی ارشی نتا کمالات را استی وے ما شای دی چی چی لندن کی دی علاج کی گی او پدیز کی دی نکی گی او دا لندن سیزو نا او بیا چوئی غیر ملکی پروڈکٹ دے چی چوک استعمالوی دی یہود و نسوارا او دا کافیر دے خوا مولا چی بیمار شی ڈاکٹر لبنیس پرا دے پروڈکٹ بنا استعمال آئی کرنا دا گولے والی ستاپلار جوڑی دی چی تے خورے تا دا آگے ٹولا فارمولاو گورا دا بھئی وہ یہودی یا وہ عیسائی یہ لوئی سائنسدان باغا ایجاد کری ہوئی او بیا باغا جوڑی گی اگا بنن چلی گی او دا اگا با پکی کار
او دا موبایل دی چې په دې جیب کې اچولې دی او داسې بر اړوي او ښکته اړوي او ځان ته دې مخامخ لګولی دی ولې دا دې پلار جوړ کړی دا فیسبوک دې پلار جوړ کړی دی او کاغه د بل ګیټس والا دی بل ګیټس والی ستاسو العیاذ بالله ولی تیر شوی دی یا موجوده وخت کې پیغمبر دی ستاسو دا ولی ګوري عوام غولوي چا نه دی پیسې اغستی وي او د چا تباهي کوي او څوک اسمان ته رسوي یوری جی غیر ملکی مصنوعات سره بایکاټ وکړه غیر ملکی مصنوعات سره چې بایکاټ وکړي نو د بجلی خون تا نه دی جوړه کړې سپیکر خود هم پلار نه دی جوړ کړی میک خود هم پلار نه دی جوړ کړی فیسبوک دې هم نه دی جوړ کړی موبایل هم ستا نه دی ټیلیفون هم ستا نه دی څه شی دې دی خپله د خواري زویه د کم گاڑی کی بی ایم ڈبلیو گاڑی کی شگر زی ولی دا دی دا پلار پا کارخانه کی جوڑ دی دا غول اول کوی جان کمال تا ورسا خلق مما نکوا دا کمال نا جان کمال تا ورسا نو اللہ تعالی دا هر شی مکافات عمل را لے گلے دی چکا دا سے اوکے دا سے بکے گی چار پا جان مد دا کری زخمی بشے او تا چې کې خوا نور عدالت داري چې تا زخمی کی عدل دی عادل دی او بیا یې د لبیرته دوایانې جوړې کړي دي ځان کمال ته ورسوه چې د زخم علاج دی او کته شنا غیر ملکی پروډکټ مه استعمالو نو مولانا صاحب بیا دې ونه ګورم چې د زړه اپریشن دی کی د زړه اپریشن د پاره شیخ الحدیث صاحب ته مفتی تقی عثمانی صاحب ته لاړ شه اپریشن دی ټولو نه ویلو عالم دی به اپریشن کی کنه خیر به مفتی منیب الرحمن له ورشه یا دلته لوی لوی شاگان او پیران دی دیل څملا کلګیری لا د انګریز روزلی لا د انګریز په مدرسه کې سبق ویلی لا ولې پروت یو خپې دی وګدې کړی دی ورته وای چې ستن را کې راو منډه چې به وشه شمه او تعالی پروت مو چې سره کې دنه کوي کوا دا خو غیر ملکی پروډکټ نه دی دا کارونه ټول مسلمان استاو چې تاسو دکړي ځکه چې دا کمالات د قران نه وتی دي دې ته اشاره قران کړی دا الله تعالی د هر شی خبره مې کوله علاج ملا را لګلې دي دا توبه هم دغه سه او شعر مسلمانانو تش دخلې توبه ته جوړ کړه توبه څه ته وي په توبې ځان پوي هر یو مفهوم مسلمان بدل کړی دی او چې زما غونی یو سړی لګیا وي به څه دنیا ورانه یره ټول دنیا یو څو یو ده بل څو وي توبه څه ته توبه لکه څنګه چې د عدل او د رحمانیت صفت ملازمت تا ته ما بیان چې د الله نظام عدل دا وي چې ته غلط او کې نو زخمی شي ته غلط او کې لاس ته مات شي غلط دې کړي راس خلاص نه ماتيږي کنه یو ډاکټر له سړی ورغی ورته ووی چې جی دا لاس مې مات شوی دی هغه ورته چې څه چل وایي چې جی ونې ته ختلی وم او بس راپرېوتم هغه ولې د چینجو ګولې ورکړه ورته جی لاس مې مات ته چینجو چې تا کې چینجې نه دی خو ونې ته به نه ختې کړه نو تا څه غلطي کړې وي لاس دې ماتېږي نو د عدل تقاضا دا ده چې غلطي دې وکړه نو ته زخمي شې او لاس دې مات شي دا د عدل تقاضا ہے او بیا د رحمانیت تقاضا دا الله تعالی د دې اډوکی او د دې مات شی د جوړولو خپل اوزار خپل علاجونه را لګلی ځان کمال ته ورسوا هغه سیزونه زدکا ټول ورځ یو د سونو کې ګوتې ما وای چې پیدا شي او د سبدا سي کوم چې مري او د سبدا سي کوم یو دې مونږ د دې یو د روزز د کړې د بل د دنیا یو شی دل نه درس په خوا بار کور کې زړه خځوا د چا با اولاد ټیم راغې خزال پلان کی مور راو غواړې هغه به بچي پیدا اوس زمون په ټول کلی کې داسې خزنی چې بلې خزي تکین نه غیر ډاکټر لوړی او هغه ورته یې شول نه پیدا کیږي او د قزې کې او ته خزه وچیری چې لس بچي ولا راوړي په ولا راوړي نور نشي راوړي دا کمالات زدکه خزي دی خپل زدکی سړی دی خپل زدکی پرده بدر باندې راشي نو به هر حال توبه هم دغه سی یو سیس ته وای مولا ته نصر په خله باندې استغفر الله توبه توبه دا خو ګوت خلک چې دا توبه ده دا اف ټینګ ده دا چې ده
دا توبه نه ده. قرآن کریم وی تابو و اصلحو توبه باو که او نیک عمل باو که پا دی او زان پوئی که چه ده توبه چه تاوی نیک عمل چه تاوی. یو سڑه پلار روان ده وی چیز نوخار لزم روان ده روان ده دی روڈ بانده تلو مخ کی دو سرک راغلل یو سرک دی طرف تا تلے ده بل دی طرف تا تلے ده زیر خبر ده یو نوخار لتلے ده بل بل دریلت وطه ده داسی دی طرف تا چی شه ده یو وطن وخه بس پلنکی وطن تا یا داسی مردان تا وطه ده دی غلط شه غلط شه دی مردان پر روڈ بانده روان شه تلو تلو مخی دا علاماتو نا ور تا پتاو لگی دا شی دا مردان خازی لگی دلی دی مردان دومرا کلومیٹر مردان دومرا یا ایچانا پختانا اکڑا یا ای گاڑی لی دل زان نا مخی چی لیکلی دی پیشاور تو مردان پیشاور دا شیخ غلط دے او در دا پختانا اکڑا شی دا رو اگو تی جی جی دا خو مردان لطلے تا سو پلنی دے که دو سرکن خطا شوی ہے او دا مردان روڈم نی ولے دے اس توبہ چھتا ہوئی او اصلاح عمل چھتا ہوئی دا سڑے بد زیتا مقصد تا پو دو کارو نورسی او دے دا زینا خطا شوئے ہم پو دو کارو نورے نمبر ایک دے پو دو سرکہ کی خطا شوئے دے غلط لاری نیولے دا نمبر دو پو غلط لار باندی قدمون ہم آغستی دی دی دو خبرو دا غلط کرے دے پوئے گے الک آقل مکار کئی دے با اس دا دو کارونو پا جے نور دو کارونو کئی نو دے با کمال ترسی نمبر ایک توبہ با کئی توبہ چھتا ہوئی چھ دا سمر مزل دے تا درسکر نب غلط کرے دے دا واپس راش واپس دو سرکت راش دے تا توبہ ہوئی چھ ما کم غلط کار کرے ہو آغا میں ختم کر آمی ختم که مکامل چی چمر قدمونم یا غستی و غمر قدمونم واپس سیده زیتا را واپس ده او زیتا و رسیده نه دیلا نوخار تا نده رسیده ده صرف توبه اکڑا غلطی ختم اکڑا ده با دویم کار کئی و اصلحو پا دی سیده لاری با قدمون هم والی اوز ده چی توبه اکڑا واپس راغ لی اگه خبر نده رجوع اکڑا دو سرکت تراغ لے اوز با پدیسی دا سرک باندی مزل شروع کی بیا با نوخار کرسی ملایان و خلق و تاوی جنہ جی بس پا خپل جائے کی نا بس داغ و گل و انیسا و بس نور اخپلی مزے کوا ایرے جی بیا میں ما تکڑا بیا او باسا دا نا توبہ دا و نا نیک عمل دے توبہ وی دیتا چی تا کم کار پا غلط لار شروع کرے سمر مخی تلے یا واپس راشا چانا دی چمرا حرام خوڑلی دی واپس کا ریکاور ایکاو تا دی چا دی چمرا غیبت کرے معافی تے او غوارا دی چا دی چمرا توانو نکڑی دی اگوی تا توانو نسر کا خلقو تاو آیا چی کاکا پتا دما کشے و دا دربان دی ما کڑی دا دا پردی خلق دیرانی ولی دی اول خدا پریگ دا دا بجرم زیما دا کار ما کڑی دی تا خو بی گناہ خلق رانی ولی دی دے چاہ گڑا دے پتہ کڑے دا نوورتا ہوا ہے چی کاکا پا غلط سڑی دے دعویٰ کڑے دا گڑا ما خوڑے لے داو خاوری شوی دا نمبر ایک بیا پا دے نیغ لار قدمون روان کا روش دے ٹک کا لا طرف دے دتلو مزل ہمو کا دے توین شی توبہ یوازی غگونو نیول توبہ ندا یوازی دے کار پر خودل توبہ ندا تا دے نوخار روڈ نا دے مردان روڈ پوری لس کلومیٹر مزل کرے وقت دے کی دے ویچے خو یر غلط را غلیم توبہ می دی توبہ وقت دے کی کین استے واپس نرازے اسی تپ ایمان ہے نوخار تا باورسے کپاگی لارے سے ہم نوخار تا نرازے مردان تا بزی مختب کی دیشی بلخوام لارشے نمبر ایک کار کپاغز ہے کین استے ہم تا چطورہ نشے کہ نوخار تا بیام نرسے نوخار تا با علا رسے چے واپس راشے دو سرکتا او بیا پاغا سرک باندی سیدھا مظلم ہوگی دا دوایانی چے کم ذات خودلی دی دا رحمان و رحیم دے
الرحمن الرحیم وہی دیتا چتا غلط اوکڑا دا اللہ تعالی قانون دے مات کر ناروا کار دے وکر او یا کال پا غلط پسے وگرزے دے دا قمولایانو تناستے او بس اگتا طویلی دی چی سہار مون ماس پخین مون مازگر مون ما خامون نور خیر خیریت ایس غم مرا شکر شکر چپین دو اختمون دی رہتا نصیب کرے پی دو اختمون چی شی پینزو وقت منزه بندی چی شی گتی شی داره تا ہوئی تا ما سر دقا وعدا وکا لیکل را سر وکا مولا اگر چی لیکل کی گی نا واسی ستاسو پویاولو دا پاروائیم چی سو با یو موچ کون پدی بس جانت تا زم نور بایی چی امنا هو الذی ارسل رسوله بالهدا و دین الحق لیظهره علی الدین کلی دا مسلمان دا زندگی خلاصات دو خبری دی دا یادی که که نبی دے او که عام سڑے دے که بزرگ دے او که غیر بزرگ دے دا اسلام کیو دا مسلمانانو دا زندگی خلاصہ صرف دو خبری نمبر ایک تا چکل پیدا شے که دا اللہ قانون پا طول و قوانینو باندے غالب ندے نستا کوشش بداوی چی دا اللہ قانون دا تمامی دنیا پا قوانینو غالب کی چھو ٹولی دنیا قوانین تیلان دیوی جمہوریت تیلان دیوی پارلیمنٹیت تیلان دیوی یہودیت تیلان دیوی ملحدین تیلان دیوی دا کم قوانین چھ خلق جڑوی یا تازیرات ہندی یا انگریزانو قوانین دی چھ دا ٹول لان دیوی دا اللہ قانون برائی تب دا اللہ قانون پا تمام دنیا قوانینو و چتوے چھ ہر جے کے فیصلہ دا اللہ پا قانون کی کہ او سڑے انگریز دے عیسائی دے خو قانون بے اسلامی لیکنن من مسلمانانی خو قانون مو انگریزی دے اقا قانون چھ امریکہ کے دے پا مکہ کیم دے اقا قانون چھ پا امریکہ و برطانیہ کے دے ترکو کے ہم دے اقا قانون چھ برطانیہ و امریکہ کے دے چھے ملائک دلتا اسی گیا اگا بیم ساتھی ہو کاغا قانون نہ ساتھی عملہ با پی گئی دے عراق و افغانستان ہونے بے چل دی گئی دگا سے با تک قانون پا ہوئی باندے مانے چستا قانون بالاوی ہو دا ہوئی لانگی کچرے قانون غالب نو نتب دا اللہ قانون غالب کوے او کبیا غالب ہو یا تا غالب کرو نو بیا دویم کار دا دے چھ دا اللہ تعالیٰ دا قانون دا غلبہ چھ دا دا دے با حفاظت کوئے چھ دا ماتا نشی با دق دو خبرو تا عبادت ہو دق دین دے دین علاوہ پا بل چشی نا جنت شتا او نا تصور دا جنت شتا کچو کوئی چشتا را دی شما دی کوئی دے قرآن پرانا کی نور کتابو نا دے جان سرکیگ دی منگی چا بندگان نیو دے رب بندگان نیو دا منو دا او دا دے لان دے ہر خبر بیا منو خود دے لان دے ایمان ما تا دے او خائی چھ دے نا بغیر پا جنت پا بانزمی لاوی گی ما تا دے او خائی چھ دے نا بغیر جنت پا تسپو ملاوی گی پا پیرے مردے ملاوی گی پا نکرے ملاوی گی دا افسر پا غلامے ملاوی گی دا پاکستان پا خدمت ملاوی گی دا امریکے پا خدمت ملاوی گی دا مکے پا خدمت ملاوی گی اور دا مدینے پا خدمت ملاوی گی ابو جہل دا کم زی خدمت کا ولو جواب را کہا کہ پھر ہو کہ مسلمان جنت کی بوئی کہ جہنم کی اور تا دا پاکستان حفاظت کہی تو ایچ سے جنت تا زمان جان پوئی کہا دا یو ملک و دیوے خطے پا حفاظت جنت نشتا جنت دے دا اللہ دا قانون پا غالب کا ولو حفاظت کا ولو دین بغیر کچا دین وخو دو نور خبر نہ قوم زبا دا مولاتوب نہ دست برداش نہ نور ذکرو نہ پا کچو کرائستیشی دا تولے لارے بدلی کڑی دی خبر پوئے گے لکہ یو ساداو کا مکل سڑے سترگی دی پی تڑلی او تخانے کی دی اچھولی او اگا دا مانزر دیر شوقی نی چیر جی وز خود بانگاورم نا مروینم نا دمانزه اطلاع مالا را کوا نا چاقا دورا زی پورا دولس بجی شی و تولور شی جی سار بانگی ہوئی
او هغه مونږ وک دنیا ورانه کړه مونږ یې شه بیا چې کله د مازیګر نه پس د ماخام نمر پریوزی چې د یو منځم پکې نه دی جایز او ته ولا اطلاع ورکی چې جی د مازیګر بانګ یو دا اوس مازیګر دی که چا ورته ووی چې مازیګر دی مازیګر دی نه چا ورته ووی چې مازیګر دی خو دی نه دقه سې تا ته ویلي دي چې دا ذکر دی دا ذکر دی نه تا ته دا ویلي دي چې دا عبادت دی دا عبادت دی نه تا ته یې ویلي دي چې دا مسلمانی ده دا مسلمانی ده نه په تا یې دواړه سترګې تړلې دي زمن کلی کې یو سړی زمن کلی خو د پیرانو کلی دا بریلیان په کې اوسېږي د پیر مختار الدین او دا وغیره وغیره چې دا د مخلوق عبادت ته خلک راغواړي راشه د مخلوق بندګي وکړي چې هغه ته داسې داسې کېږي نو دا پیرانو په دې کلی کې د کربوغ شریف کې یو سړی یو مارغه نیولی و د مارغه نوم بل شی دی تاسو به ورته بل څه وایه موږ ورته بل څه وایو خو یو مارغۍ نیولې و سترګې پرې تړلې نو زه ته بلو بل ورباندې تېرېدو نو یو کس ورته ویلي دي چې خدای نه نه یارېږي چې په مارغه دې سترګې تړلې وي هغه ورته ویلي دي چې د کربوغې پیرانو په ټول قوم سترګې تړلې دي او خدای پاکې نه وهي نو ما نه به څه پوښتنه وکړي الله یاد مولایانو په تاسو سترګې تړلې ټول څلور کونجه دنیا باندې مولا د 1300 سال نه سترګې تړلې دا ټول قران راوسته مونږ دې جوړ او په دې ټول قران کې کای کیو د قانون زو دا ګیره وی کنه نو بیا خو زه ډېر غټ پتاوان کې هم چې دا ګډه وډه وای څنګه چې دا مونږ خو په یو صفه کې مې نه دا مونږ خو دومره وړو کې شه دې چې په وی لکیره کې راځي راځي کنه راځي تا دومره ډېر دا شپږ زړه څه د پاسا یا تو نه دې دې کې دې څه شه نه جدی کی بس نن چې شمشته دا ګیری مینی خبر پکې راغلی دا پګړو نه دو ګډوره و په دې سر کې نه او ګیره دا سی او بریتونه دا سی او دامو خجی مونږ پکې ده خجی د منظر کټ نه جې حرکت نه پکې نشتا ها ير جې د منظر ته پکې ارکا نه جې دام پکې نشتا الک منځ کې څو سجدې دي قران نه نه دام پکې نشتا الک څوره کټ دام پکې نشتا الک په کم کم مخبق دام پکې ها دام پکې نشتا بیا هم د قران ته نه ډکته د مانځه نامه پکې نشتا نه اشاره ته خو ده رکعتونه ته وایي چې پکې نشتا سورتونه پکې نشتا رکوع پکې نه ده ذکر کړي سجده پکې نه ده ویلې اتحیات ورته ته پکې نه ده خودلې هغه بخاری خودلې ده اے سترګور قوما زما دا خبرې لطیفی نه دي او زلی ونیم نه ما ټیک ټاک سړی ته وایي چې دا مونږ ډیر لوی شی دی خا قرآن کې راغلی دی دا ټول قرآن خو به تینی ډک کنه نه جی خو دا مونږ خو ډېر خجی څو رکعته یره رکعتونه پکې نشته ها او داسې پکې څنګه ذکر کړی نه استنجا پکې نه دی ویلي جی ها دا د مانځه سود او د سنت او د مستحبات نه دام پکې نشته خا د مانځه د فرایض واجبات سنت نه جی دام پکې نشته څو وخت منځونه به کوي سهار ماسپخین داسې ویلی دي چې سهار نه جی دام نشته ها چې مونځ هم پکې اتخیات هم پکې نشته بیا د قران ته څنګه ډک عقل مکار کوي دا مونږ یو داسې شی دی چې دقه یې مونږ ته ټول دین راوستی دی او په دې کې یې جمع کړی بس دا کوي دا انګریزانو مونږ ته ریکمینډیشن راکړی چې دقه بس دې سره مونږ ته تاوان نشته ټولو مکه کې هم کوه مدینه کې هم کوه جیل کې هم کوه امریکا کې هم کوه برطانیه کې هم کوه یهودو کې هم کوه زه تاسو له لیکل در کوم د دنیا په یو ځای کې مال د مانځه پابندي وخی زه به تاسو ومنم په اسلام فرض کې پابندی ده په دې مانځه ولې نشته ځکه چې پوهیږي چې دا نه تین دی او نه د دوی یو کارم پرې نه کېږي په دې مانځه ځکه الله ورته نه قبلوي هغه به ورته وایي چې ټپوس بچی یو په مانځه ما غولوي نینان مې حکمونه دې نه دي یاد کړي او بدایي کې یو کوي راله دا الله قانون نشته دا الله دین نشته د مظلوم مدد نشته دا الله لوی نشته دا الله د قانون په ځای د انګریز د قانون پاسداری دا د خدای پاک د تابعدارې په ځای د افسر یسر دا تابعداری دا الله دا هر څه کې مشرک او بت پرست او جمعه تجرا زیرو مال ګوټ کې وتا وتاړي
چې جزاه نه مشه بار میا افسر ته هغه نه مو پر څه کوم غیر مان میتړ الله اکبر ما نشه غولې غب څنګه غولې حق ټکو سي چې په دفتر کې دی غلامي کوله هغه ټکو سي چې تا افسر وي چې پلان کیږي کې چھپا واچا پکور نہ نوزا او قران د طویل اولا تدخلوا بیوتن غیر بیوتکم حتا تستعلسوا وتسلموا علی اهلها خبردار چھ کور والا اجازت نی در کڑے نہ بن نوزے سو کوئی افسر د توئی چھ ورن نہ بوزے چھپا بوا چھوی لیڈی کانسٹیبل بدل سر تر ڈرپ نہ نوتے پ ایمان تے چھ بندے افسر بندے اس راغلے رومال گڈ کے ترڑے منس کے کوتک در کے والا چوکو مانڈی کو بس نشتا درب نظام نشتا درب د نظام چلون کے نشتا دا افسر غلامی کوا دا انگریز غلامی کوا دا برطانی غلامی کو خمونس کوا بس دا اللہ تا سر کار دا اللہ تا سر ہچ کار نشتا اللہ چوک دے چتا رب دا مانزن آلوا پختن ہو تانا با دا گوانڈی پختن ہو تانا با چکم دے دا قانون پختن ہو تانا بد مظلوم یت پختنه او کی تانا بد چا د حق پختنه او کی نو الله څوک دې چتانه پختنه کوي جی سر سر خدای دې جی ژوند لري جرنیل صاحب جی زمنګ کارنیل صاحب جی زمنګ ایس پی صاحب جی زمنګ ایس ایچ او صاحب جی زمنګ کونسل میں نے صاحب سره زما ډیر خط تعلقات دي جی تر جرنل پورې زما تعلقات تا ټیک ما لا هغه جنت خو چې جرنل صاحب پلاس خلاف سمزم دی جرنے تا سجدہ و لگو ایم این اے پلاس کی ویچی زو تا سجدہ و لگو شتا دا سی جنت رہتا ہو خیال چھ دے محمد رسول اللہ پہ اختیار کی ویشتا دا سی جنت رہتا ہو خیال چھ دے ابراہیم علیہ السلام اختیار کی ویشتا نو بیا والے گو لے گی این تو فکول کم طرف تا اللہ ہوئی جتا سو روانی ہے مسلمان دا شہ پور تک ہے دارا واخ لے دین دا نه دی چې دا منګې کو دین ګیره نه ده دین یوازې تسبیح نه دی دین یوازې مونځ نه دی بلکې کیدای شي دا تسبیح او دا ګیره دې سره پکې وینا ویلو ټوله کیدای شي پکې اډو وینا ته چې څه کوې هغه پاکستان او چې څه نه کوې هغه چې کوم پکې دی هغه کوې نه مسلمانانو الرحمن الرحیم هغه ذات ته وایي چې هغه ته دې دنیا کې د هر څه شي د نقصان او د فائدې نه خبر کړي دا وکه داسې به وشي او که دا دې ونه کړه داسې به دا غټ رحمان دی چې تا ته مخکې نه وایي چې داسې ونه کړي مسلمانانو وروڼو موږ د مخلوق بندګان موږ باندې قانون د غیر الله دی موږ پنځه وخته مونځ الله ته کوو چوبیس ګنټې سجده غیر الله ته کوو د چا سجده ډیره ده د غیر الله سجدہ ډیر پروډ باندې د غیر الله د قانون لاندې زو مکی ته د غیر الله قانون لاندې زو عدالت ته د غیر الله قانون لاندې زو حد کړې د غیر الله په قانون اغوندو دا کور نه چې وزو په پکو چاړو چکو ځان سره نه وباسو د غیر الله قانون مو منلې شنختی کارت ځان سره ساتو غیر الله نه یریګو الله نه یریګو کنی اللہ تعالیٰ چھ دے کمو ظلمونو صد دے باب کڑے دے آغا ظلمونو منگیو نہ دے پرخی نہ خزا پریدو نہ کونڈ پریدو نہ بور پریدو نہ دے چا دکان پریدو نہ قتل پریدو نہ غداری پریدو ہر چکو کہ پولیس و سرکار والار دے بیا منگا دا دا انگریز قانون خلاف نکو خو کہ پولیس و سرکار نشتا بیا دا انگریز دا قانونم دا سے دا سے منگا غا بندگانی در او پدے جنت وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين يا الله ده حضر جميع من كامل نصيب زمان طول گناه نما آفك حاجات شرعية زمان پورك کم زي پوری چاوازی چاور تا غگنی ولد دنیا و خیرت فیستك يا الله زمان ملک آمن راولا يا الله فتنه ختم کا يا الله چد چا دلا صدا ملک وران ده ورانی گی ربا غا خلق تباہ و برباد ربا ده ملک نه ورکا یا اللہ پہر جامہ کی شدی چی چا دا ملک تباہ کرے دے عوامی تباہ کری دی یا اللہ دستا نظام تباہ کرے دے چی چا نور تا خطر دا ربا غا خلق تباہ و برباد یا اللہ زمان ملک آمن راولا قانون دو قرآن و دو سنت راولا غریبانان و حفاظتو کا یا اللہ دا مظلومان و ملگرے شا یا اللہ دا مولانا او دا ظالم افسرنا دا قوم آزاد کا یا اللہ دا عوام ستا غلامان و ستا دا قرآن غلامان جوڑ کا یا اللہ در رحمت بران نو وروا
یا اللہ زمنگا گناہونا معاف کا. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا.